الحمدلله له فتح څخه وروسته په هیواد او په ځانګړې توګه پلازمینه کابل کې د پام وړ پرمختګونه رامنځته شوي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مسؤلین وایي د کابل ښار د هوا پاکوالي په موخه یې د ترافیکو عمومي ریاست سره په همغږۍ تیرو 3 میاشتو کې 4211 ارادي هغه زاړه موټر درولي چې هوا یې ککړوله. همدارنګه زموږ بل فعالیت د ترافیکو محترم ریاست سره په همغږۍ د دودځا موټرو کنټرول دی چې د هوا په ککړتیا کې یو عمده لامل بلل کیږي چې یوازې د تیرو 3 میاشتو را په دې خوا 4211 ارادي موټر د ماشینونو د خرابوالي له امله درول شوي او مالکینو ته سپارښتنه شوې تر څو خپل وسایل جوړ او ترمیم کړي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې مسؤلینو نن یکشنبه په کابل کې د یوې خبري ناستې پر مهال خبریالانو ته وویل دوی په همدې بسنه نه ده کړې او ټول جمعي د ښار په بیلابیلو برخو کې هغه عوامل لټولي چې هوا یې خرابوله. مسؤلینو همداراز د هغه سرغړونکو سره د قانوني چلند خبر ورکوي چې د دوی سپارښتنې یې له پامه غورځولې. د چاپیریال ساتنې ملي اداره مفتشین د ژمي پر رسېدو سره 3640 مختلفو اصنافو بلمنزلونه فابریکو شرکتو حمامونو او نورو ورته فعالیتونو څخه نظارت او څارنه کړې چې له هغو سرغړونکو سره قانوني چلند شوی چې محدثي اصول یې نه مراعاتول. همداراز دغه مسؤلینو ویل هڅه مو دا ده چې په هیواد کې د هوا ککړتیا د مخنیوي ترڅنګ د اوبو د کمښت په برخه کې ګړندۍ هڅې وکړو. په وینا یې د هوا ککړتیا مخنیوي او د اوبو د کمښت په پار 2 موارد د مشرتابه عالي مقام ته لیږل شوي او ځینې تایید شوي هم دي. درنو حاضرینو لکه څنګه چې مخکې یادونه وشوه له دې کمرغه د چاپیریال ساتنې ملي اداره وتوانېده چې 6 کال پورته 2 موارد چې د هوا د ککړتیا په کمولو او مخنیوي کې رول لري نهایي کړي او د مشرتابه عالي مقام ته لیږل شوي دي چې د مشرتابه له لوري یې ځینې تایید شوي هم دي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې د مسؤلینو په خبره کابل ښار کې 6 میلیونه نفوس ژوند کوي چې په تیرو 2 لسیزو کې د چاپیریال ساتنې معیارونو او د قوانینو عملي کېدو څخه پرته یې پراختیا موندلې ده او همدا لامل دی چې د کابل ښار اوسیدونکي له چاپیریالي ستونزو سره مخامخ شوي دي.